أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم او زما تلاوت خان نوم دی د دې تورو مری او سیدون کما موجوده حالات خو ګرورا ټول مسلې چې کوم دي نو دا د انسان د عمل په وجه باندې الله تعالی چې څنګه د انسان عملي نو هغه شان هغه ته د هغې هغه نتیجه ملاویږي. دا ټول نه لومبی موږ ته خپل عملونه ټیک کول پکار دي چې څومره مسلمانان وروڼه خویندې دي نو کوم کارله چې موږ الله تعالی رالیږلي یو نو هغه کار کول پکار دی. موږ حقیقت پرېښې دی او مجاز پسې روان یو نو موږ له حقیقت را ټینګول پکار دی. موږ مجاز را ټینګ کړی دی او حقیقت مو شاته کړی دی. حقیقت دا دی چې د الله او د الله د رسول په دین باندې یو سړی محکم روان شي او ودرېږي او د الله د شریعت مطابق خپله زندګي تېره کړي نو الله تعالی به ده ته د دواړو جهانو کامیابي ورکړي. ځکه چې الله تعالی وایي چې ما د آخر او د دنیا کامیابي دا په دین کې اخلم. چا چې د دین کار پرېښودو نو هغه به هم په آخر کې ناکامه شي او په دنیا کې ناکامه شي. نو دې ټیم کې خو زه دا وایم د خپلو وروڼو او خویندو ته او مشرانو کشرانو ته چې الله تعالی وایي چې چا د دین کار پرېښودو نو هم په دنیا کې ناکامه او هم په آخرت کې او که چا دین کار وکړو نو هم په دنیا کې کامیابي او هم په آخرت کې. نو اوس موږ خپل ځان سره سوچ وکړو چې یاره موږ د دین کار څومره کوو او د دنیا څومره کوو. موږ دنیا پسې منډې وو او دین مو شاته کړی. که چېرې موږ دین پسې روان شو صحیح په دین باندې محکم ودرېدو نو الله تعالی به موږ ته د آخر او د دنیا دواړو کامیابي راکړي. ځکه چې الله تعالی وایي چې د آخر او د دنیا کامیابي دا ما په دین کې اخلم. نو ټول لومبی خو زه خپلو مسلمانانو وروڼو خویندو ته مشرانو کشرانو ته دا خاص کوم چې د الله تعالی په دین پسې روانېدل پکار دي او ځان کې د الله تعالی احکام حکم چې هم ته کوم نبی علیه الصلاۃ والسلام په ذریعه باندې الله تعالی او د قرآن په ذریعه باندې موږ ته الله کوم حکومات رالېږلي چې په دې باندې موږ محکم اوسو او په دې باندې وچلېږو. بیا د هغې نه بعد دا خبره درنو چې د ټولو نه ګټه پتنه دا ده چې نن په هر کور کې ټي وي دی په هر کور کې ډشونه دي په هر کور کې چې کوم دی نو نټونه دي د نټ موبایل دي. نو د دې نه ګټه پتنه خو ماته بله ځکه نه ښکاري چې لکه په کور کې شته هر سړي سره شته نو د دې نه به د بچ کېدو سو ذریعه پکاري. ځکه چې لکه خپل کور کم سے کم چې په نور چا باندې دا چا وس لګېږي نو په خپل کور هوکېږي چې په خپل کور نه د نټ دا موبایل دی دا ټي وي ګان او دا مسلې ختم کړي چې په کوم باندې زمونږ رب خفه کېږي چې هغه کار موږ ختم کړو په خپل کور کې نو موږ د الله سکون او خوشحالي میلاو کړي. او که چېرې موږ د الله نافرماني کوو او موږ ټول عمر د الله د نافرمانۍ کې تېرو نو بس هم به مو آخرت وایي هم به مو دنیا ته وایي. بله خبره داسې درنو چې الله تعالی وایي چې درې کاره کوم انسان کوي. یو سچایي د ټول نه لومبی څه شی دی سچایي د انسان لپاره. دویم څه شی دی امانتداري. دریم څه شی دی عدل او انصاف. چې الله تعالی وایي دا درې کاره چې کوم انسان کوي زما بندګانو کې کوم انسان دا کار کوي کوم بنده نو الله تعالی وایي اگر تو دې کافر هم دی خو په دنیا کې به آزاد نه وکړو آخرت کې موسم به شک خپل حساب کوم د خپل نعمتونو د زندګۍ د صحت او دار څخه تاسو پاتې کوم او په دنیا کې بازار نه کوم. اول خو الله تعالی وایي زه په دنیا کې هدایت کوم د تعالی ته وز خپل د توحید لا راخم او که چېرې ته غنی نو په دنیا کې به عذاب نه کوم د دې خبرو په وجه دا دومره یو عام خبرې. او بیا الله تعالی وایي چې درې کار په کم انسان کې زمو باندې کارونه کې یو د ټول نه لومبه غداري. دویم نمبر خیانتداری خیانت کول چې تا سره یو سیز یا در سره چا یو خبره امانت کړه یا در سره یو سیز یا یو عزت یا یو هر یو سیز شو چې دا زما تا سره هغه کې خیانت وو. نو الله تعالی وایي چې کم انسان غداری کوي کم انسان خیانتداری کوي او په کم انسان کې ظلم کوي
نو اللہ تعالی وی کدی ہر عمل کئی کدی اجونا کئی کدی منزونا کئی کدی او دسونا کئی کدی جہادونا کئی کدی ہر عمل کی اللہ وی ما تن دی کو او میں بدی دنیا زلی لکوما رسوا کوما تبا کوما ختموما او میں حیرت کی جہنم تا بوزم دادا ربی رب کیسا لدا من نم در علیمان و صاحبان و آوری دلی خبر سحالیمان دی وز دی طول دنیا مسلمانان و رونو خند تا وشران و کشران و تدافاس کو چی پزان کی سچائی رولی پزان کی حدر و انصاف پیدا کی او زان امانتدار جو کی زکر دا صفات اللہ تعالی دی او دا صفات چی چام دان کرا وصل دتا با اللہ تعالی دوڑ جانا کامیابی ورنصیب کی والسلام علیکم.